السلام علیکم نمان عمران غزل دا عوامی نیوز نے زل بیا استاس په خدمت کې دا ضلع ثوابه دوبیان بازارګی کلی کې موجود یم نن مو د برکا 855 سره دلته کې وبورو کو تاسو دې شه دا نن تازه بورو شو د برکا 855 سره دا بورو شو او دا غی مونږ ډیر شکر گزار یو چا چې هم دې کې سوا غشتا دا دا کور ما شومان دي دا کورم لا تیار نه نه خو بیا هم لکه دی راتلونکي دسمبر کې د کې شپ کې دوه ولدي نو په دې وجه باندې دې ګلونو ماشومانو چې کم دې نو کار روان شو او ان شاء الله چې په بازارګي ایریا کې دا مونږ بور کو دي تاسو ویل کا دې دې سنوم دې بلو بکخیلو کې مونږ بور کو نو تاسو هم دا وایو چې کله کله په کار خیر کې ساچوي که زمونږ په ذریعہ او کنه په خپلې نو تاسو په دې کې تعاون کولای شئ او دا یو ډیر ښه کار شو دا دی وخت کې زه راغلی یم دا تاسو لیدی شئ بکخیل دی او دا مخامخ دی ځای کې روډ دی او بم دلته کې جمع شوي باران راغلی او ډیر زیات طوفاني باران راغلی او دا مخامخ روډ دی ډیر ښایسته منظر دی نو دا کار خیر کې تاسو هم ایسا اچوئ او که ایسا نه نو کم سے کم لایک شیئر او کمنټ ضرور کوئ تاسو کمنټسونه به هم شامل ہوم مصباح الله چې کم دی نو بکخیل دی مصباح الله وی بکخیل دی بالکل او مصباح الله ته کلی کې او کنه په اماراتو کې نو ډیر زیات خوشحال شو میا رضوان هم ګوري پروګرام او دا اوس چې کوم دی نو په دې باندې موږ جنریټر لګولې دی وغه هغه صفائی والا کار روان دی د دې کار شو د دې او کس الګ استاسو نه منصف منصف بور شو خمه دیدارو ها دا خو تا ته پته نشته چې چا کړی دی خو بهرحال دعا ورته ضرور کې چې چا هم کړی دی نو هغې د خدای پاک وبخي او هغې له د خدای پاک د دین او د دنیا دواړه دغه ورکړي او راتلونکي دسمبر ته دې ته شفت کېدو والی یو که خدای وس درکړو زه انشاءالله دا مهم دا ستا په چوټ کې دي هلکه بور شو خوشحالې چا وکړو بورو